دا یو ګره دا زمونږ بچی دی دا به چرته ځي دا ګره دا تور سره دا ګره پرودونو کې لګیا زلالت زلیلا کیږي دا ولی السلام علیکم د وحدت درنو کتونکو ز حضرت یوسف دا وخت پیښور په اشرف روډ باندې موجودی ما دلته کې چې کوم د سرکاري مفتلو تقسیم عمل دی هغه هم دلته کې د ګډوډۍ ښکار دی تاسو سمجاته کتلی شي د لسګونو په شمیر کې خلک راټول شوي دي دغه سرکاري وړو د ترلاسه کولو دپاره خو دې ته دغه وړه نه ترلاسه کیږي او چې کوم متعلقه دوکان دی هغه هم بند دی د دې خلکو خپل خپل شکایتونه دي راځي چې د دې نه پوښتنه وکړو چې څه مسله دي ته دغه وړو په ترلاسه کولو دا زموږ د حکومت چې دی دا پنځه اتیا تروړې دا خلک دا مشران مشران دا ډیلران چې کم تسکیمونو والا دي دا وایي پنځه اتیا تروړې راوړي دا 22 کروڑ عوام دي 22 کروڑ عوام له به ته پنځه اتیا تروړې حکومت ته ورکې ته ماته دا جواب ووایه او دا زموږ بچی چې دي زموږ دي اړیانې چې دي زموږ ښځې چې دي دلته ټول سړک کې خوار او زار شول دا ولې چې نشي ورکولې مه ورکوه چور انکار وکړه حکومته ته مونږ نه لګیا ټیکسونه اخلې هر یو شی اخلې اوبو کې ټیکس بمبا کې ټیکس بجلی کې ټیکس هر یو شی کې ټیکس او چې زمونږ حق راشي حق یې هم نشي ورکولې ولې دا ټولې پنځه اتیا تروړې 22 کروڑ عوام کې دلته دا زلالت دا یو ګوره دا زمونږ بچی دي دا به چرته ځي دې له به څوک ورکوي الله ورکولو والا دې وعده الله کړې ده پر دا ده د عوام چې دا کم حکومت چې زمونږ د ټیکسونو زمونږ وینو نه دا پیسې اغستې دي دا زمونږ وینه ده دا مونږ په زور هم غواړو دې حکومت له پکار دی چې پولیو له دونه تحفظ ورکوي کور په کور ځي چې کوټي ورسره وي نو دې دپاره دا خو د خلکو د خېټې دپاره دغه دی روژه ده تا د اوښکې دی لکه د پولیو په رنګ یو مهم وچلوه چې کورونو ته ورشي او کورونو کې ولوړ ورکوي د پولیو مهم دپاره دي څونه چې کوټي ورکوي څونه خواري کوي څونه محنت کوي د هغې دپاره سیکورټي هر څه شته خو چې د غریب سړي دپاره د وړو دغه شي نو نه سیکورټي شته او نه ورسره وړو شته نو مهرباني دې وکړي مونږ دې خلکو ته ووایي چې مونږ له چورستي تروړې راکوي او چورستي تروړو باندې مونږ چاله ورکو دا سرکاري وړي دې ته ورکوي د دوکاندار له دې صدر صاحب له ورکوي خو دا پنځه اتیا تروړې دي دا پنځه اتیا تروړې دې 1500 خلکو ته ورکولی شي ډی سي نه دا په کار دی چې دلته 500 توړي 1000 توړي بیګلو کی ولی دا د شاباش شریف په کار دی چې د سخت ویچ ورکی ډی سي دا ډر ورکی چې ته 1000 توړي منځوري کلو کده نه خلک راځي نو خلک به وته توړي ک ناظم له ورشي نه ز ناظم تعالی نه درکای ناظم خپل خپلوان له ورکی ترور دی مینه ما ماز دی مینه دامه د ترز دی دا غنه ورکی ځل ته خپل بیګا ناظم له ورکی مو تعالی نه درکوم و دا زما د ترور زامن دي دا زما د مابا ګانو زامن دي که شاډن کې ناظم دی مغم دا خبره کوي که شیخ آباد کې نیم ناظم دی غم دا خبره کوي چې دا د نسنالیانو دی ما مخامخ یې ورکړي نشته و دا ما سره نور دا غو سرکاري اټا دا کته نه هر سړی رالو غل هر دی تاره بشنه کوي کار درکې ته ورکی دی نو ورکی دا دی دی وسه ها دلته تر کولی راوړي دا یې داري ولار دی چار دی خی کور دی بلې کې پنځه اتیا ټوړي دي کسر ټوړي دي خو دې دي خلکو لا ورکي خو لیکن کنټرول کولې نشي او دې به جې راغلی یو او زه په خلاص کړه دغه مونږ نه کړه او دا هغه ځنه دې زه پر راځم کوم دې څه نه ویلایږي دا دته کې شو راځي دا بدر وځي راځي دا د خیر ورځې نه راځي او چې دلته کې دوی خپل خپلوانو لا او یارانو دوستانو له ورغي او کوم چې له حق خاوند دی ګټنه ملالي او خپل خپل کلی باندې چې تسکیم شي او هر سړی ته خپل خپل کلی کې ملالي دا به ډیر سہولت شي وا دې ورېدل نو دا خو دې څنګه اوس یو دنګانه دا بل دنګانه وا دې ته ورو دا کو دنیا را غونډه شوی دا نو دا دې وجه وا دې چې په کلی په کلی دا لوبه تسکیم شي دا زمونږ وخت سات چې دا منظور شي دا شان خبرو شي دا د درنو کتونکو تاسو دلته کې دغه سرکاري مفتلو دا تر لاسه کول د پاره د راټول شو خلکو دغه ګلی معنی واورې دي د دې وینا د چې حکومت ته د دې سرکاري وړو تقسیم په منصفانه طریقې سره وکي چې دغه شانت کې هر تن ته خپل حق تر لاسه شي د کیمرمن محمد خالد سره حضرت یوسف وحدت نیوز پیښور